د شپې داستان. د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو، د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او درنښت هیله لرو. ټول بروخ جوړي د شپې داستان په دې خبرونه کې درته د شیرشای سوري ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. څو کاله تیر شول، شیرخان د سلطان محمد د ځانګړي سلاکار او مرستیال په توګه د بیهار په دربار او ولس کې د ډېر محبوبیت خاوند شو. د هغه وخت و چې پر لاهور او ډیلي د بابر منګولې ټینګې شوې وې، او د هغه د نور هند د لاندې کولو لپاره پوځونه راټولول. سلطان محمد د بابر شاه د لوی ځواک په باب تل اندېښنه درلوده. پوهېده چې یوه ورځ به مغولي ټولواک د دوی پر لور خپل پوځ رالیږي. د شیرخان په مشوره هغه هم د هر ډول تیری لپاره لازم تیاری ونیو. د پوځونو شمیر یې زیات کړ، د سرحدونو څارنه یې سخته کړه، او د بهار دننه یې ارادې ته پام واړاوه. شیرخان د هغه ښی مټ و. په کورنۍ اداره کې د ده په مشوره داسې اصلاحات راغلل چې د سرکار عواید ورسره زیات شول. شیرخان همدغه مهال بل نبوغ هم ثابت کړ. د ځمکو د اوبولو او د لارو د جوړولو یو نوی نظام پیل شو چې ډېرې شاړې ځمکې په شنو کروندو بدلې شوې او لرې لرې سیمې له ښارونو مرکزونو سره ونښتې. د ځمکو حاصل په لږ وخت کې تر ښارونو رسېدو یو نوی دوران پیل شو، خو د مغولو د یرغل اندېښنې د ورځې په تېرېدو نورې هم زیاتې شوې. یوه ورځ سلطان په دربار کې ناست و چې د شاهي پوځ یو مشر ورخطا ورننووت. له سلام وروسته یې وویل، د سرحدي ځواکونو د قمندان استازی دربار ته د حاضرېدو اجازه غواړي. د سلطان زړه ولوېد، حق پک شو، خو بیا یې ځان راقابو کړ. ویې ویل، رایه والا پهرهدار ووت او څو شېبې وروسته له یو تن سره ورننووت. د هغه پوځي زغره په تن وه او خول یې له سره لرې کړی و. په خولو کې لوند خیشت سای سوځېدلې وه. پر ملا خم شو، بیا یې په ډېر زحمت وویل، د بابرشاه پوځونه د بهار پر لور راروان دي. پر دربار درنه چوپتیا حاکمه شوه. د راغلي پوځي د لنډو ساکانو غږ د دربار په چت کې راغبرګېد. څو شېبې وروسته سلطان وویل، تر کومه ځایه رارسېدلي؟ پوځي وویل، تر قنوج او بلیا پورې رارسېدلي دي. پخپله بابر د پوځ مشري کوي؟ نه، د پوځ قمانداني شهزاده همایون دی. شیرخان وویل، عالی مقامه، ما ته معامله ګډوډه ښکاري. سلطان هغه ته په ځیر وکتل. ویې ویل، غواړې څه ووایې؟ علي حضرته، مغول ډېر چالاک او د جګړو په رمزونو پوه دی. ما ته ښکاري چې له دې اړخه د ځینو راجاګانو سردارانو له لورې ورته بلنه ورکړل شوې چې غل وکړي. موږ باید پر مغولو سربیره دلته دننه هم ځیر وو چې څوک له شاده خنجر ګزار ونه کړي. راغلی استازی وویل، اوکې صاحب، ویل کېږي چې بایزید فارمولي، محمد خان لوهاني او ځینو خاینو سردارانو هغوی ته پر بهار او جونپور د یرغل بلنه ورکړې ده. سلطان سمدستي د مغولو د مخنیوي لپاره پیوست تیار کړ. له ځنډ پرته یې د قنوج پر لور کوچ وکړ او تر قنوج پورې یې پرمختګ وکړ. خو بیا د برسات موسم پیل شوی و. د سلطان سلاکار هغه ته وویل چې په دې موسم کې د بابر پوځونه یرغل نشي کولی، ځکه خو دوی د قنوج له پولو بیرته بهار ته راستانه شول. دغه مهال سمدستي د مغولو خطر لرې شوی و. شیرشاه له خپلو یارانو او پوځ سره د سلطان په اجازه له بهار نه د سیسرام او ټانډې د جایدادونو د لیدو په نیت روان شو. په سیسرام کې چې هغه د راتلو خبر خپور شو، نارینه او مېرمنې مخې ته ورووتل. له کلونو وروسته هغه خپل ولس ته راغلی و. د لیدنو او مېلمستیا لړۍ یې اوږده شوه. د سرېښو په ډنډ کې ونښت. د خپل ولس او خلکو مینې ته یې سوړ ځواب نه شو ورکولی. په دغسې نازک وخت کې د بهار په دربار کې د ده نشتوالی پر سلطان ډېر دروند تمامېدو. د مغولو د یرغل خطر لا پر ځای و او شیرخان ته ډېره اړتیا وه چې له سلطان سره په دغه حالت کې مرسته وکړي. هر وخت به یې پوښتنه کوله چې ولې دومره وځنډېدو. د چاندې د جایداد خان د سور قوم بوډا سردار محمد خان په دې خبر شو چې د بهار سلطان د شیرخان له غیابته ګیله من دی. همدغه یې ښه فرصت وموند. د سلطان محمد دربار ته یې ځان ورسوه.
محمد خان سور د سلطان لپلار دریا خان سره په خاندي والي درلوده په سخت وختونو کې له هغه سره مرسته کړې وه خو د شیرخان په سبب هغه له سلطان محمد سره اړیکې پرې کړې وې یوه ورځ محمد خان سور په دربار کې و چې سلطان په ګیله د شیرخان یادونه وکړه هلته د مغولو لښکر را روان دی درې میاشتې کېږي چې شیرخان تللی دی دې ته نه ګوري چې دلته څومره ورته اړتیا ده بوډا سردار سلطان ته په ځیر وکتل بیا یې وویل عجیبه ده چې تاسو پروسه د شیرخان اصلي څیره نه ده پیژندلې سلطان په پښتون کې نظر هغه ته وکتل محمد خان زیاته کړه عالي مقامه شیرخان ډیر ښه فرصت طلبه انسان دی هغه له خپلو ګټو پرته د بل چا په کیسه کې نه دی تر لږ ځنډ وروسته یې زیاته کړه هغه نور ستا دربار ته نه راځي سلطان وپوښتل ولې نه راځي څه کوي د سلطان ابراهیم لودی د ورور سلطان محمد د راتلو آوازې دي شیرخان غواړي له هغه سره ملګری شي د ډیلي د تخت خوبونه ویني سلطان له شیرخان نه تر یو بیرغ لاندې د پښتنو د راټولولو خبرې ډیرې اورېدلې وې ځینو درباریانو یې دا هم تر غوږو ورتېروله چې د شیرخان ارادې ډیرې لوړې دي وایي چې که پښتانه سره یو شي د هندوستان پاشایی به بیا هم د دوی وي د محمد خان سور دې خبرو ته د هغه په زړه کې نور شکونه را پیدا کړل بوډا سردار چې د خپلو خبرو اغیزه د سلطان پر تندي احساس کړه بل ګزارې وکړ عالي مقامه د سیسرام او خواسپور ټانډې پر جایدادونو د شیرخان او هغه د ورونو سلیمان او احمد لانجه ده پلار یې د دغه جایدادونو واک سلیمان او د هغه ورور ته سپارلی و خو شیرخان په دوکه د دولت خان لوهانی په مرسته له سلطان ابراهیم نه په خپل نوم د جایدادونو فرمان واخیست که تاسو اوس د سلیمان په نوم د جایدادونو فرمان ورکړئ هم به د شیرخان غرور مات شي بیرته به خدمت ته حاضر شي او هم به حق حقدار ته وسپارل شي سلطان په چورتونو کې ډوب شو پر دربار ته ډېرې چوپتیا وروسته هغه سر راپورته کړه ویې ویل په یو وړوکي غفلت د شیرخان دومره ستر خدمتونه نشم هیرولی زه داسې فرمان هیڅکله نه ورکوم بوډا خان چې د ژوند په لوړو ژورو کې د ډېرو تجربو خاوند و سمدستي لهجه واړوله ویې ویل مطلب مې دا دی چې د ورونو ترمنځ د جایداد لانجه که اوږده شي ښې پایلې نه لري ما ویل چې یو منځګړیتوب پکې لازم دی سلطان وویل هوکې دا سمه خبره ده بوډا سردار په زړه کې خوشحاله شو چې خپل مراد ته ورسېد ویې ویل که ما ته اجازه راکړئ چې ترمنځ یې روغه وکړم ښه خبره ده زما اجازه ده ورشه ترمنځ یې روغه وکړه سردار محمد خان سور سبا ته بیرته د چاندې په لور روان شو چې خپل ځای ته ورسېد سمدستي د سلطان محمد د حکم خبر شیرخان ته ورسوه هغه د سلطان پر کار سخت خفه شو ملګریو یې سلا ورکړه چې د سلطان دربار ته ورشه دغه ستونزه پخپله ورته ووایه خو شیرخان پریکړه وکړه چې نور به د بهار دربار ته لاړ نه شي محمد خان سور ته یې احوال واستو چې زما د ورونو په لانجه کې نور چا ته د لاس وهلو اجازه نه ورکوم د سلیمان او احمد چې څومره حق کېږي هغه ورکوم خو د جایدادونو د ادارې واک ماته د سلطان ابراهیم لودی په فرمان سپارل شوی هیڅ چاته یې نه سپارم محمد خان سور د سلیمان او احمد د ملاتړ په نوم جګړې ته تیاری ونی شیرخان د ټانډې د جایداد ناظر ملک ساک په مشرتابه یو پوځ د هغوی د مخنیوي لپاره وګمار دواړه لوري په ټانډه کې سره مخامخ شول ملک ساک دلته هم له خپلو بادارانو سره ډیره وفا وکړه او په ډیره میرانه یې د محمد خان لوهانی له پوځ سره مقابله وکړه خو د محمد خان لوهانی تر سختې جګړې وروسته ملک ساک په جګړه کې ووژل شو پوځ یې ماته وخوړه او جایدادونه سلیمان ونیول شیرخان پر دې خفه شو خو هغه نه غوښتل چې سمدستي ځان د پلرني جایداد په ترلاسه کولو کې په جګړو کې بوخت کړي د مناسب فرصت په انتظار شو یوه ورځ یې خپل ملګري را وغوښتل چې پر همدې ورسره سلا وکړي چې اوس څه وکړي او کوم لور ته مخه کړي د سیسرام د جایداد په یو بڼ کې یاران راټول شو ټول په دې فکرونو کې ډوب و چې اوس څه وکړي شیرخان خپلو یارانو ته وویل زما توریالیو یارانو تاسو ته د هند وضع ښه معلومه ده ما ته سلا راکړئ چې په دې حالت کې موږ ته څه پکار دي چې لږ تر لږه خپل ځواک منظم وساتلی شو او سره تیتو پرک نه شو تر ښه ځنډ وروسته اسماعیل سوري غاړه تازه کړه خانه د بهار له سلطان سره دې څو کاله خدمت وکړ هغه هم تا ته په درانه نظر کتل پر تاسو یې باور درلود بشپړ واک یې درکړی و
ولې له هغه نه بیرته د خپل جایداد فرمان راوړې؟ نه، هغه زما پر سر محمد خان خفه کوي. محمد خان په سختو ورځو کې د سلطان له پلار سره ملا تړلې ده، اوس یې له ده سره هم اړیکې ټینګې شوې دي. زما لپاره هغه بل تصمیم نشي نیولی. محمد خان چالاکه سړی دی، سلطان یې زما پر خلاف پارولی هم دی. زه به څه اوس هغه ته خپل ځان سپینوم؟ د خدای دنیا ډیره پراخه ده، له لوی خدای نه بل ځای د عزت ژوند غواړو. نظام وویل: وروره، د مانکپور والي د بابرشاه له لوري جنید برلاس ټاکل شوی دی، هغه ته نه ورځو. حبیب خان کاکړ او غازی خان اصول په یوه غږ وویل: دا ډیره غوره خبره ده. شیرخان سر راپورته کړ، په شونډو یې مسکا تېره شوه. ویې ویل: ښه خبره ده، د مغولو حکومت نوی جوړ شوی دی، دوی د قومونو د مشرانو او سردارانو ملاتړ ته اړتیا لري. بیا یې په خپلو ملګریو نظر را تیر کړ. ویې ویل: سملاسي هماغه ښه فرصت نه دی چې د جنید برلاس دربار ته ورشو. اسماعیل سوری وویل: صاحب، په قام کې به ستاسو په باب شکونه زیات نه کړي. د څه شکونه؟ دا چې تاسو هم د مغولو خدمت ته اوږه ورکړه. شیرخان په چورتونو کې ډوب شو، وروسته سر راپورته کړ. ویې ویل: زما توریالیو یارانو، کله تاسو سره تر دې غوره لاره وي نو مهرباني وکړئ، که نه وي په لویو موخو کې په وړوکیو خبرو پسې ګرځېدل فرصتونه له لاسه باسي. زموږ لوی ارمان دا دی چې خپل قام سره راټول او یو موټی شي. تر یوه وخته به خامخا موږ د مغولو او نورو واکمنانو دربارونو ته اړ وو. اسماعیل سوری سر وخوځاوه: خانه، تاسو رښتیا وایئ، غوره لاره همدغه ده چې اوس موږ لږ په خپلو پښو ودرېږو. شیرخان یوه ځوان ته وکتل چې تل به یې پر هغه نیوکې کولې. ابراهیم خانه، څه نظر لرې؟ ابراهیم سروانی وویل: خانه، زه څه اعتراض نه لرم. شیرخان وویل: چې ته اعتراض نه لرې نو ټول ماشاءالله موافق دي. د غونډې برخوالو په یوه غږ وویل: موافق یو. له دې پریکړې وروسته شیرخان بنارس ته لاړ او جنید برلاس ته یې استازی واستوه. د بابر لوی حکیم شیرخان ته د بشپړې پناه ژمنه ورکړه او شیرخان له خپلو ملګریو سره چونپور ته لاړ. د مغولو پښتنو سردارانو او یو شمېر نورو یاغي راجاګانو ترمنځ د جګړو لړۍ دوام وکړ، خو د بابر واکمني د هرې ورځې په تېرېدو مضبوطېدله. یوه ورځ شیرخان د مانکپور حاکم ته د خپل جایداد او د میرنی ورونو د جنجال کیسه وکړه. هغه سمدستي ورته تټر ووهه چې څومره پوځ غواړې زه در سره ولاړ یم، خپل جایداد یې بیرته ترې واخله. شیرخان سمدستي دې ته تیار شو. یوه اونۍ وروسته پوځ تیار شو. خان له جنید برلا سره خدای پماني وکړه او د سیسرام په لور روان شو. سیسرام ته د شیرخان د راتلو خبر ډیر ژر راورسېد. دلته ولس له نظام او د هغه له ګمارل شویو کسانو نه خوښ نه و. دوی د شیرخان د راتلو لارې څارلې. کلی په کلي همدغه خبرې تودې وې چې شیرخان بیا را روان دی. یو بلبل زیری کېدل. سلیمان او د هغوی تر شا ولاړ محمد خان سور وپوهېدل چې د ولس له ملاتړ پرته له شیرخان سره جګړه نشي کولی. که جګړه کوي نو د سر په بیه به ورته تمامه شي. دویمه اونۍ د سیسرام او خواسپور جایدادونه بیرته د شیرخان لاسته ولوېدل. سلیمان دا ځل د چاندې پر ځای د روهتاس هندو راجا ته پناه یووړه. شیرخان خپل تیت او برق قام بیرته راټول کړ او منظم پوځ یې تیار کړ. اسماعیل خان سور، ابراهیم خان چې وروسته په سرمست خان مشهور شو، حبیب خان کاکړ او غازی خان سور یې د خپل پوځ مشران وټاکل. د خپلو ملګریو په مشوره یې د چاندې په لور مخه وکړه چې محمد خان سور ته خپل د غصې غاښ ور وښیي. د چاندې ولس د شیرخان پر خلاف جګړې ته تیاری نه و. له لنډې جګړې وروسته محمد خان سور هم د روهتاس په لور وتښتېد او چانده د شیرخان لاسته ولوېده. شیرخان چې سیسرام او چاندې ته راغی، دغه خبرې په هرکلي او حجره کې خوله په خوله ګرځېدې چې شیرخان غواړي د ډیلي تخت ونیسي. پر ځینو به دغسې خبرې ښې لګېدې، خو یو شمېر نورو دا بیا هسې د بنډار خبره وه. دوی به ویل چې دا سن خان زویو ته ډیلي پاچاهي ډېره سره لرې دي. یو ماښام شیرخان د سیسرام او چاندې قومي مشران په چانده کې د تارو بانډې د حاجي محبت خان حجرې ته راوبلل. له شاوخوا کلیو نه تر ماسپښین وروسته مشران د تارو بانډې کلي پر لور وخوځېدل. د چاندې دوه قومي مشران له یو کلي پر آسونو سپاره د غونډې ټاکلي ځای ته پر لاره په تاوده روغبړ بوخت. بازو خانه، د سن خان زوی د ډیلي د نیولو خوبونه ویني؟ هو که اوس به بیا هم موږ ته همدغه خیالي خوبونه بیانوي. بسم الله خانه،
دغه سړی ولې دومره لوی لوی خوبونه ویني؟ له ملا نجم الدین او یا جوګي پریمنات نه وپوښته، زه څه پوهیږم. دواړو په کړس کړس وخندل. لوړ مازدیګر و، په نیمه لار کې څو تنه مشران او ځوانان ورسره ملګري شول. په هغوی کې غازی خان سور هم و، چې د چاندې په بریدونو کې یې پلار وړوکی جایداد درلود او له شیرخان سره یې څو کلونه پخوا لیدلی و. دې دوو تنو له هغوی سره هم همدغه خبره شریکه کړه. یارانو، ما او بازو خان خو د شیرخان د لوړو هیلو او لویو خوبونو معنا ونه موندله، تاسو کومه یوه ته یې درک معلوم دی؟ یو مشر وخندل. کوم خوبونه او هیله یادوئ؟ د ډیلي د تخت او تاج. هوکې هوکې، هماغه. یو تن یې غازی خان ته اشاره وکړه، ویې ویل: پام وي چې دغه ځوان د شیرخان مینهوال او ملګری دی، که څنګه غازی خانه؟ هغه له موسکا سره په نرمه لهجه وویل: هوکې، زه د شیرخان ملګری یم. هغه دوه تنه ورخطا غوندې شول. بارزو خان په ژولې لهجه وویل: وراره، موږ بد نیت نه لرو. هغه یې خبره ورغوڅه کړه: مشره، زه مو په ښه او بد نیت نور کار نه لرم. الله تعالی ټول بندگان یو برابر نه دي پیدا کړي. څوک د لویو هیلو او ارادو خاوندان دي، څوک د وړوکیو. دا وایم چې د هر چا خوب او ارمان د هغه د وړتیا او شخصیت ښکارندوی دی. که په چا کې د شیرخان غیرت او ایمان وي، بیا د هغه خوبونه ورته لوی نه ښکاري. خو د چا چې ایمان کمزوری وي، دا لویې او ناشونې خبرې ورته ښکاري. شیرخان د سیسرام او چاندی په جایداد کې نشي ایسارېدی. تاسو زما پر دې خبره شاهدان اوسئ چې پر هغه به یو وخت زموږ ټول قام ویاړي. د سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو، د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو، د شیرشاهی سوري ناول دا برخه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو په لویه لاس پرو. ښه وخت، ښې چارې.